أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. د الله د توحید د بیان په سلسله کې سورۃ البقره ابتدا وا. اول باب ختم شو، دا اوس دویم باب شروع شو اور په دې دویم باب کې تر 39 آیت پورې ودا دویم باب چلیږي. دا ځان سره ولیکي 39 آیت پورې دا دویم باب دی. اول پدې کې دعوت توحید فی العبادت ته، اعبدوا ربکم. دا مرکزی مسله دا دی اولی حصے، اعبدوا ربکم، بندگی خاص کے در رب خپل تا. یہ توئی مقصدی دعویٰ. اگیلہ خوزوڑ کافی دے اسی خختہ اولا کو لگے دے مسوا کا پوری تذکرہ شوا ماشاءاللہ. بہرحال نو اعبدوا ربکم دیتا ہوئی دعوت توحید پہ عبادت، اور پدی دعوت توحید باندے پنزہ عقلی دلائل بذکر کئی. سو عقلی دلائل؟ پنزہ عقلی دلیلون بذکر کئی. یو انفسی دے لگزان توگورانو ربو پیچنا، سلور آفاقی دی برا وخکتا او دمین سیزنا، بیا صداقت دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے، اور بیا صداقت دا قرآن دے، بیا تخویف اخروی اور بشارت دے. بیا دی او اعتراض کی چھ قرآن کے مثالون اولی دی، داغی جواب دے. بیا سلور انعامات عام دی. اس یا ایوہ الناس دی توید دعوت صورتو رد شرک فی العبادت دیت دلیل عقلیم وید نفوسو. یا ایوہ الناس اے خلقو، دی عنوان بشی خطاب عام. سب بشی پا الناس سر خطاب عام کی، صرف مومنان ہوتا نام، صرف منافقان ہوتا ہم نام، اور صرف کافر ہوتا ہم نام. تمام انسانیت تا رب کریم خطاب عام کی یا ایوہ الناس، اے در طولی دنیا خلقو. اور بیا دیزے باندے یو سوال رازی. اگا سوال دادے چھے مخ کے دا دریو ڈالو ذکر شوے دے، نو کم ڈالی تا خطاب مراد دے. نو جواب دادے چھے دریو والو ڈالو تا خطاب کی. متقیانو تاوم وی چھے یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم، اے متقیانو دیو اللہ عبادت کوئے. نو سوال دا دی چھ دا خو تحصیل دا حاصل دی، اگی خواسم عبادت کو. مطلب دا چھ دا رب عبادت کے کلک شے او ہمیشہ کوئے. نو اگی تا تاکید شو. دویم ڈلا دا کافرو دا اگی تم وی اعبدو ربکم، اے کافرو دا کفر مپریک دے راشے دخپل رب عبادت شروع کے. درے مڈالا دا منافقانو دا
اغیتم وی اعبدو ربکم یعنی خپل منافقت پریگ دے او پا اخلاص سرا د رب عبادت شروع کے درو وارو ڈلو تا خطاب شو دیتا زکوی خطاب عام اعبدو ربکم بندگی خاص کے د خپل رب د پارا بید رب نبا د بلچا بندگی نکوے دا د سورة البقرہ داودا اعبدو ربکم بندگی خاص کے د رب خپل نن خو خلق د لا الہ الا اللہ مفہوم سنگ بیانی دا نیمگڑی دعوت دے بید قرآن نا او یاد ساتا مونږ ولي وایو چې د دعوت نصاب قرآن دی د تبلیغ نصاب قرآن دی وجه دادا چې کله د قرآن په انداز باندې ته دعوت کې استا دعوت به کامل او برابري اور د قرآن نه بغیر چې د کم کتاب دعوت کې کم کتاب دې د تبلیغ نصاب جوړ کړی دی هغه دعوت به ناقص وي کامل نشي کېدی او داغي وجه دا زمون دا ورونه دا خبره کوي الله نه کیږي مخلوق نه کیږي خود دو خبره نه واضح کوي الله نه کیږي ست کیږي مخلوق نه کیږي کم کارونه دي چې د مخلوق نه کیږي یو دا مخلوق دې څه شي دا خبره نه واضح کوي حالن کی قرآن وی اعبدو ربکم وحدو ربکم بندگی خاص کے دخپل رب سرا اور بے در رب نہ بد بلچا بندگی نہ کوے مخکی تیر یوگا ایاکا نعبدو یعنی لا نعبدو غیرکا اے اللہ ستان بغیر مونگ دا بلچا عبادت نکو وی دکان نہیں نکی گی کاروبار سے کچھ نہیں ہوتا دا ناقص دعوت تے زمکہ اللہ پیدا کرے دا اسمانون اللہ پیدا کری دی ونی اللہ پیدا کری دی بوٹی اللہ پیدا کری دی وچندخانم اللہ پیدا کری دی میانم اللہ پیدا کری دی دیکھ دے چاہ اختلاف شتا دا خود مقیم مشرکانم منو وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ کتد دی کافرونم تپوسو کے چی دا زمکی و دا اسمان خالق سوک دے نو لَيَقُولُنَّ اللَّهِ دی بخامخا طولوئی چی دا یو اللہ دے اختلاف پا کم زی کے دے اغزے بیانو لغاڑی ریون مرکز پا کم زی کے دے لاہور کی پا لاہور کے دے علی حجویری قبرم دے دا سوایا اللہ نکیگی او دا علی حجویری نکیگی دا اللہ نکیگی او دا شیخ عبدالقادر جیلانی نکیگی دا اللہ دا ذات نا مشکلات حل کیگی دا داتا گنج بحش پا دربار کے مشکلات نہ حل کیگی دی سربر توحید کامل کیگی دا مخلوق نچنکی گی دا مخلوق پیر بابا دے دا مخلوق کاکا سیب دے دا مخلوق علی حجویری دے دا مخلوق داتا کنج بحش دے دا مخلوق میاں سیب دے دا مخلوق کاکا سیب دے دا دین حس نکی گی ہر سچکی گی دا اللہ نکی گی او بیاوی دا دکان نحس نکی گی تبا مڑیا دکان خو اسباب دی اسباب با بالکل نپریک دے بیا ہوا دے خزینم نکیگی اولاد بستان ہوشی اب مسواک امیر صاحب کسی نا خبرے گا دس پا گڑ وڑو دا امت سر دے غٹا وجہ زمونگ دا گڑ وڑو دا دا چمونگ دا اللہ کتاب دا تبلیغ نصاب ندے جوڑ کرے کامل توحید دانے دے چھے اللہ را کئی روٹے اللہ را کئی اوبا اللہ را کئی زمک اللہ پیدا کئی اسمانون اللہ پیدا کئی دا کامل توحید نہ دے کامل توحید دا دے چھ حاجات دا رب پا دربار کی پورا کی گی دا لاہور دا علی حجویری پا دربار کی نہ پورا کی گی دا تا گنج باش خزانے نشی ورکولے دا خزانوں ورکون کو دا اللہ ذات دے دیس رب توحید کامل شی
دې توحید قرآنی توحید. نو عرض میں دا کو چې اعبدوا ربکم، بندگی خاص کې د رب خپلتا. اعبدوا او دا وګورا اعبدوا فعل فاعل دی او ربکم دا مفعول دی او قاعده یاد ساته فعل قید وی د مفعول د لپاره، یعنی عبادت چې کې دا به صرف د رب کې د بل چا عبادت اسلام کې نشته. اعبدوا ربکم، یو رب له عبادت کوا، جړا رب ته کوا، فریاد عبادت ده، دا فریاد خپل رب ته کوا. او زه هم د هر چا خپل خیانت ده، د هر چا خپل گمراهی ده. نن د نرمه د بیمارانو خیانت د الله د توحید د مسلې سره خیانت ده. څوک د ختم نبوت مسلې سره خیانت کوي، څوک د اطاعت الرسول مسلې سره خیانت کوي، څوک د جمهوریت او د طاغوت د مسلې سره خیانت کوي، څوک د رب توحید سره خیانت کوي. والله دا د نرمه مریضان او دا د جوړ مریضان د رب توحید سره خیانت کوي. چې الله را کوي، ډوډۍ الله را کوي، مالګه الله را کوي، مرچکې الله را کوي، باران الله وري. و ظالم دا خود مکی مشرکان منل الہ سوک دے، حاجت روا سوک دے، مشکل کشا سوک دے. دو لاہور کی چکم مرکز دے ریون دک لاہور کی علی حجویریم دے. صفا ہوا یا مخلوق نہ نکی گی، دا مخلوق نہ مراد علی حجویری دے، دا رب تا محتاج دے. دین مرض راوستی شی نے لری کولی شی، دین عزت راوستی شی نے لری کولی شی، دین حاجت پورا کولی شی، نہ مشکل حل کولی شی. ترسو پوری چی دا رب یو والد داس نه دی بیان کړي چې د یو یو بوت د یو یو قبر په نوم د رد نه دی کړي. هغه عمر د الله یو والد او د الله توحید د خلکو سینو ته نه کوزيږي. چې خو الله ورکی منم، روټه الله ورکی منم، زمکا و اسمان الله پیدا کوي منم. دا خو مشرکانو منل. ولا ان سألتهم من خلق السماوات والارض لَيَقُولُنَّ اللَّهِ. دا خود در سرمانم. خدا سوال خو زما د امیر سے په مزغو کې اوسم پاتې شو چې واقعي چې روټه الله ورکي په حاجت سوق پورا کوي. بغیر اسباب و امداد سوق کوي، نارینه او زنانه اولاد سوق ور کوي. دا خبره خطا پټه وساتله. ولی تکوی چې پیر بابا هیڅ نشي کوله، میاں کریم شاه هیڅ نشي کوله، داتا گنجباش هیڅ نشي کوله، شیخ عبدالقادر جیلانی هیڅ نشي کوله. تا به یو ورځ د بریلی جماعت تفریدي ستا جماعت او ستا مسجد ته به بدعتي رادن نشي. توحید سره لوی غداری نن شروع ده. توحید دې ته وایي چې ډوډۍ الله ورکوي. غرق شوي دا مشرکان هم منل. وګوره اصل مسئلہ دا الہ دا، یو خالقیت دے، یو مالکیت دے، یو ربوبیت دے، یو الوہیت دے. دا خالقیت مسئلہ کی اختلاف نشتا، دا مالکیت ربوبیت مسئلہ کی خاص اختلاف نشتا. اختلاف دے پا مسئلۃ الالہ کے. حاجات سوک پورا کئی یار جی بشدہ پلانگی قبل نہ دے د قبر لباس چلاله کنه او خولې د اوشتلې حاجت دی شل پولتی دي. ته چلاړې قبر له خټه سټي تاکي ول شکال چیندخ کې سفرک پاتې شو. باټم خټه سټي او تم خټه سټي او د شکال چیندخ شوې کنه. پوه نه شو خبره. فرق پکې څه شو؟ مشرکم روان دي د درگاه خوره او خټه خوري اور تم روان نو فرق تا کې څه شو؟ او یاد ساتا زخو په بانګ دوهلوام تبلیغی جماعت تا د بدعتیانو سازش ول وردن نشو. د دې اصل وجه صدا تبلیغی جماعت مخلص کم از کم وو، لسشل روپے خپل لګي، وقت خپل لګي، عوام دي د دین په مینه راوتی دي. لیکن دا اهل بدع
دا شرک پرست او قبر پرست طبقه تبلیغی جماعت تا وردن نه په دوو وجو شوه. په څو وجو؟ په دوو. زما خبرې د جذباتو نه دي، دا واورئ، د زړه په غوږو یې واورئ، ویې لیکئ. په دوو وجو باندې بدعت پرست او قبر پرست طبقه تبلیغی جماعت ته ورننوته. یو دا چې تبلیغی جماعت د قرآن درس نه کوي او اهل بدع اهل شرک هم د قرآن د درس نه تنګ دي، نو قدر مشترک شی پکې یو دا راغی. هغې وویل چې یاره دې درس نه کوي نو بېشکه چې د دې ګمراه کول به آسان وي. نو لاړل او هغه ساده لوح هغه غریبانان تبلیغیان گمراه کړل، نن برت ویخ کې خرولی دي خو د الله د کتاب د درس مخالفت او دشمنی ته ولاړ دی. دا دې بدعتیانو ودرو. نو یو وجه دا ده د دې د تبلیغ نصاب د الله کتاب نه دی، دې د وجه نه بدعتیانو ته دا مکمله وشوه. دویمه وجه چې تبلیغی جماعت دی توحید نیمګړی بیانوي، د توحید د خیانت د وجې شرک پرست او مشرک طبقه د دینه مطمئنه او خوشحاله ده. صرف چه ډوډۍ الله راکوي، ځمکه اسمان الله پیدا کړی دی، لیکن حاجات څوک پوره کوي؟ صفا اعلانو کا علی حجویری رب ته محتاج، داتا گنجباش رب ته محتاج، شیخ عبدالقادر جیلانی رب ته محتاج. د رب نه علاوه دا تمام مخلوقات د یو ذری اختیار نه لري، دا رب ته محتاج دي. یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله. چې داسې توحید دې بیان کو، د دعوت نصاب د قرآن کو، یا د قرآن له په خپل شورا کې ځای ورکو اور کامل توحید دې بیان کو. بدعتي او مشرک بیا په داسې تبلیغي کې کار نشي کولی. خکنه نه درس د قرآن شته او نه کامل توحید شته، نو د بدعتي او د مشرک سره ستا سناسه لاره کولاو شوه. چې لاره کولاو شوه نور ځای به شیطان او هغه په خپله کوي. نو الله فرمایي اعبدو ربکم، بندگی خاص کې د رب خپل ته، بندگی خاص کې د رب خپل ته. بندگی څه ته وایي؟ چغه الله ته وها، فریاد الله ته کوه، جړه الله ته کوه. بید الله نه بل چاته فریاد مکوه، اور بید الله نه بل چاته جړه مکوه، او بید الله نه بل چاته را مدد شموایا. صرف اور صرف رب ته را مدد شوایا، اور د رب نه علاوه بل چاته را مدد شه، را مدد شه، را مدد شه. داسې ناستې لکه د پېښور چرسیان ویښ کېنې سړي کوتو پوتو ویښ شي. اعبدو ربکم، بندگی خاص کې د رب خپل ته. اوس په دې باندې دلایل ذکر کوي. الذی خلقکم، هغه ذات چې پیدا کړی تاسو، پیدا کوونکی یو الله دی. نو چې کله پیدا کوونکی یو الله دی، نو اعبدو ربکم، بندگی هم د یو رب کوا، بندگی هم د یو رب کوا، اور د رب نه علاوه د بل چا بندگی مکوا. اعبدو ربکم، ته رب پیدا کړی، نو چې رب پیدا کړی بندگیم د رب کوا. پوخا به چې ماشوم شو نو دې ښځې به ورته وایي یا خوارې مبارک شه، وی د کم بابا شال دی منلی و، د کم بابا شال دی منلی و چې هلکو شو. یعنې دې خلکو به وایي که الله راله زوی راکو نو د پیر بابا شال مې منلی دی، یعنې زما هغه ته به زوړ شال لرې کومه، نوی شال به ورته اچوم. سوچ کوه نو چې ماشوم به وشو نو دی به وایي مبارک شه خوارې چې د کم بابا شال دی منلی و. الله وایي د بابا شالونو نه پیدا کړی، الذي خلقکم، یو ذات ته پیدا کړی. دکه ذات دا مطالبه کوي چې عبادت د دغه یو ذات وکړه. ته پیدا کړی ټیک شو جی، خو زما دا مشران نازولی و، دا به چېرته الله
په جدا انداز پیدا کړي یا دا چې ستا ذهن کې راځي چې زما دا مشران اولیاء دا خاص اولیاء کرامو پیدا کړي دي اغي په نوم باندې نظر چړاوي شوی دی او دا زه چې چاته روان یم دا خلک دا په هغه کمال پیدا شوي دي یا دویم دا چې ته د رب عبادت کوه د بل چا مه کوه دا چاله چې روان دا هم رب پیدا کړی دی والذین او پیدا کړي دي هغه کسان د عطف په دوران کې چې پس کم سیز باندې عطف هغه سیز به د واو نه پس بیا راوباسي نو خلقکم وکنه نو وخلق الذین من قبلکم د معطوف علیه ترجمه به داسې پوره کړي نو او پیدا کړي دي هغه کسان من قبلکم چې ستاسو نه مخکې وو یعنی تاسو هم رب پیدا کړي خدا چاته چې چغه وخی او د چا په دربار کې کانی پزان باندې واخه او چاته را مدد شوه د دې پیدا کوونکې هم څوک دی والذین من قبلکم نو تمام کې تمام تر رب پیدا کړي نو چې کله رب پیدا کړي دو به د رب د بل چا عبادت مکه لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو تقوا دار شئ تقوا مدار کیږي په دې نه چې برت ویخ کیوي تاسو سره جوړ گزاره کړی دی لکه خو بهرحال برت ویخ کیوي او جیب کې مسواک کړي نه تقوا دار کیږي بدا باندې چې او عبدو ربکم د ټول نه کامل تقوا قران ذکر کوي چې کامل تقوا دادا چې او عبدو ربکم بندگی خاص کې در رب خپل دا حاجت روا صرف یو الله مشکل کشا صرف یو الله د عزت او د ذلت مالک یو الله اور بيد الله نہ علی حجویری د عزت او د ذلت مالک دے نہ داتا گنج بخش د عزت او د ذلت مالک دے اور نہ شیخ عبدالقادر جیلانی د اختیار او د عزت مالک دے بلکہ اعبدو ربکم د دې صفات کامل او قابل ذات دا د باری تعالی ذات دی نو چې کله دا مسله ومنو الله فرمایي لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو متقیان شئ څه شي د تقوا د پاره شرط اول برت په ویخ کې وال نه دي د تقوا لپاره شرط مخامخ جیب کې مسواک او ګیره وګدول صرف نه دي بلکې د تقوا لپاره شرط دا دی چې او عبدو ربکم بندگی خاص کې د رب خپل او څوک وی تتقون من النار چې تاسو ور د جهنم نه بچئ نو د خالص د رب عبادت شروع کی دې سره به متقیم شو د جهنم د اور نه بم بچئ یا ایوہ الناس خلقو اعبدو ربکم بندگی خاص کیا در رب اخپل لرا اللذی رب ستاسو آغازات دے خلقکم چھ پیدا کری تاسو لرا والذین او پیدا کری دی آغا خلق من قبلکم چھ ستاسو نمخ کیو لعلکم تتقون دی دپار چھ تاسو تقوادار شے یا تتقون چھ تاسو بچے دور دا جہنم نا